جناب قابل قدر گرامی قدر معزز حاضرین برادران اسلام مزیدان ملت مسجد قرآن شریف کو محصہ تلاوت کڑا او دا نبی علیہ الصلات والسلام کم حدیث مبارک ما روایت کرل دا قرآن عظیم پدی حصہ کی او دا نبی علیہ الصلات والسلام پدی احادیث مبارکو کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محبت متعلق بیان دے اللہ ذو الجلال فرمائی وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَ جسوف دا اللہ و دا رسول اللہ اطاعت گئی فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ نو دا کتان با قیامت کی آگے چا سریوی چھے چا باندے اللہ انعام کرے دے من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین جگہ پیغمبران سربوی صدیقین سربوی شہداء سربوی او نیکان خلق سرب قیامت کیوی وحسن اولائک رفیقا او دا دے کسانو ملگرتیا دا دیر بہترین ملگرتیا دا دا دے آیات شان نزول دا دے یو صحابی دے حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام و السلام توی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ چستا پا مجلس کے ناس ہو منگ تا اتمینان حاصل وی سکون بان ظلم پا سکون بان دیوی اتمینان تسلی منگ تا حاصل وی او چی منگ کورونو تلاشو خلی بی بی او بال بچ سرکینو او ستاسو یاد را تزین تراشی نو دمنگ تسلی نکی گی چھے واپس راشو ہو بیا تاسو دیدار اوکو نو بیا منگ دا تسلی حاصل ہے سو پور ستاسو دیدارم نی کڑے ستاسو دمخ مبارک چہرے انور دیدارم نی کڑے آگے پورے منگ دا تسلی نہ حاصلی گی چڑے لے ورد نبی علیہ السلامی اس خما سرناس دے اس والے جاڑے وردیوی جی جاڑم پدے بانے چھ دل تا دنیا کی خلق ہون دے فراق ستانے چھو برداشت کولے آخرت کے چکل اللہ دا جہنمیان و جنتیان و میس کے پیسلو گی نو انتا بتا دا پیغمبران و نم آلام مقام کی او من خوبا ادنا در جکیو التا بستا دا دیدار نمحروم ایو التا بستا دا چہر انور دا دیدار نمان محروم ایو اغا فراق میں جڑی چی التا بسکو دلتا دنیا کی لغن دی جداوالی ستا نشو برداش گولے التا بسنگستا جداوالی برداش گو نبی علیہ السلام خاموش پاتشو دے وقتی جبریل علیہ السلام راغے او دا آیات رول وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ یہ سوک دا اللہ و رسول اللہ اطاعت گئی نو دیب قیامت کے داغے چا سری چھے چا بانی اللہ انعام کرے دی جاغ پیغمبران دی او صدیقین دی او شہدہ و صالحین دی یو صحابی نبی علیہ السلام تراغے وی متسا قیامت پکلی
ورته نبی علیہ السلام وی ما عادت لها تا دا قیامت دا پارا ستیاری کڑی دی قیامت دا پارا دیسا اسباب مہیا کڑی دی نو دی ورتوی ما عادت لها من کسرت سیام ولا صلات ما خلیر منزون و روجی خوندی تیار کڑی لیکن زما دا اللہ رسول اللہ سر محبت دی نبی علیہ الصلات والسلام تو فرمائل المرء مع من احب الیہ کہ سری قیامت کے آگے چا سری چھ چا سری محبت بھی المرء مع من احب الیہ سری قیامت کے آگے چا سری چھ چا سری محبت بھی صحابہ وی چھ من دا نبی علیہ الصلات والسلام پدی حدیث بن دے د ایمان نرست من تدوی ما خوشالی حاصل شوی دا صحابه کرام وی په دې حدیث باندې دومره زیات خوشاله شو د ایمان نرست عظیم خوشالی من ته په دې حدیث چې المرء مع من احب الی چې قیامت کې بسړی داغی چا سری چې چا سره محبت دی من په قیامت کې نبی له صلوات و سلام سری یو ذکر زمن محبت نبی علیہ الصلات والسلام سری دے نو قیامت کے بم من نبی علیہ الصلات والسلام سری او دا نبی علیہ السلام محبت دا دا ایمان جز دے نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والده و ولده و الناس اجمعی فرمائی حضرت انس ابن مالک روایت دے چه نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی لا یؤمن احدکم تاسو کہ یوم سڑے کامل مسلمان نگر دے گی حتی اکون احب الی تردی پوری چیز دتا محبوب شم حتی کون احب ایلیه تردی پوری چیز دتا محبوب شم من والده دپلارنا و ولده دزوینا و الناس اجمعین و دطول و خلقنا چی ما دپلار و دزوینا او د ټول اهل او عیال نزیات محبوب او نګړي هغه پورې دی کامل مسلمان نه کوڅو دوی چې یرا ارسلی د خپل اهل او عیال دا د هر چا نه خوښوي هر سړی محبت د خپل اهل او عیال سره دا د هر چا نه زیات وي نو بیا خو د چا ایمان مکمل نشي نو علما دا غي جواب کی چې نه محبت دو قسم دے یو محبت طبعی دے یو محبت عقلی دے یا یو محبت اختیاری دے او بل محبت غیر اختیاری دے محبت طبعی او غیر اختیاری او شے دے او محبت عقلی او اختیاری او شے دے نو محبت طبعی د انسان طبیعت دا دی چې دا د انسان محبت د خپل اهل او عیال سره دا د هر چا نه زیات دغه محبت نه دی مراد بلکې محبت عقلی او اختیاری چې د انسان په اختیار کې وي نو دغه محبت دا به د انسان نبی له صلوات و سلام سره دا هر چا نه زیات کہ دے انسان پہ اختیار کی کم محبت وی دا محبت پا دا نبی علیہ الصلات والسلام سر دا ہر چا نزیات وی عمر فاروق یو دل دا نبی علیہ السلام پلاس کلاس ورکڑے او روانو ورتا عمر فاروق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتا احب الی من کل شیء الا من نفسی تما تا دا ہر یوشی نزیاد محبوبی مگر دا خپل نفس ننا دا خپل نفس نزیاد محبوب نیما تا
تماتا دا ہر یوشی نزیات محبوبی مگر دا خپل نفس نزیات محبوب ماتا نے نبی علیہ الصلات والسلام ورتوی عمر ستا ایمان لا کامل لدی عمر فاروق سوچو کو دی وقت نبی علیہ السلام دا جہاد اعلان ہوگی نو دا غفا یو ادنا اشاری سر زد خپل جان نظران و قربانی ورگو وی جی ما تا دا خپل نفس نمگرانی سوچو وی الان یا عمر اس اے عمر استا ایمان کامل شو ایمان دا مخی نا کامل ہو واقع سوچ نو کلی جی سوچو کو وی الان یا عمر نو دا دی چه نبی علیہ السلام و سلام سر و محبت دا دا ہر انسار چان زیاد ہوئی او دا محبت علامه صدا چه کل دا نبی علیہ السلام دا محبت دا سنت او دا انسان دا خواهشات و میسکی مقابله راشی مقابله راشی نو انسان سنت دا پیغمبر سنت لترجیح ورگئی معلومی گی چه دا نبی علیہ السلام سر محبت دا خپل نفس نزیاد دی او کنا خپل خواهش لے ترجیح ورگڑا سنت نظر انداز کفری خود نو بیا معلوم شو چه دا نبی علیہ السلام دا خپل نفس نگران ندی دی وجن حدیث پاک را دی نبی علیہ السلام فرمائی من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام فرمائی من احب سنتی چه چار دما سنت سر محبتو کو فقد احبنی دما سر محبتو ومن احبنی او چا ما سر محبتو کو کان معی فی الجنہ ما سر بجنت کی یو شانی در سوک ما سر محبت کئی نو کان معی فی الجنہ جنت کی با ما سر یو زیوی نبی علیہ السلام فرمائی یو حدیث پاک را دی نبی علیہ السلام فرمائی دا ایمان خوبوال اغا چا محسوس کر چاہے کہ دا درے قسم صفات ہوئی اول دا چاہے اللہ رسول اللہ ورطد ہر چاہ نگران ہوئی اللہ پیغمبر سر محبت دا دا ہر چاہ نزیاد ہوئی نو دا ایمان خوبوالی دا محسوس کر دا ایمان خوبوالی دا مانا چاہے دلا طاعات و عبادات خون ورگئی لذت ورگئی عبادات و خون یا طواعات والا خون ورگئی لذت ور تحاصلی کی با دے گے استلزاز دا طواعات و دا عبادات و دے حلاوت نمانا مراد نمبر ایک چا اللہ و رسول اللہ وردا دا دا ہر چان زیاد محبوب وی اللہ و پیغمبر سر دا ہر چان زیاد محبت وی دویم لا یحب المرء الا للہ دے یو سلی سر محبت کی خدا اللہ دا پار اور سر محبت کی دا اللہ دا پار او دریم چھ دے واپس کفر تدا سے واپس تک کفر تدا سے بد گنی لکا سنگا چھ کفر دے اور تا مرزی دل بد گنی دا سے واپس کفر تا تک دا سے بد گنی کفر تا واپس تک دا سے بد گنی لکا سرنگ چھ دی اور کے غرزے دل بد گنی سنگا دا اور غرزے دل دی نبرداش گئی کفرم نبرداش گئی تو چھ دا دری سپات پچا کیوی دا ایمان خوبوال محسوس کر دل با استلزاز و طاعات و عبادات خونور گئی ذکر دا نبی علیہ السلام محبت دا دا ایمان جز دے علماء وی چیر محبت دا پار سلور اسباب دی محبت دا چا سر کی دیشی یو دا چیر اغا کی کمال وی کمال
یو کمال پکی وی ار قسم کمال چی پکی وی خلق آغا سره محبت کئی او نبی علیہ السلام خود کمالات و مجموعہ و لا یمکن تصناو کما کان حقه بعد از بزرگ خدا تو یہ قصہ مختصر لا یمکن تصناو کما کان حقه دے نبی علیہ السلام داغ سرا سنا داغ تعریف سنگا چه داغا حق تی دا انسان نشی پورا کول خوبات از بزرگ خدا تو یہ قصہ مختصر دلہ نروس تو داغا مقام دی بس نیاول دا چه کمال پکیوی او طول کمالات خوبا نبی علیہ صلات و السلام کی موجود حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیدا داری آنچه خوبا همه دارند تو تنها داری چاله دی حسن ورکڑیو یوسف علیہ صلات و السلام حسن یوسف دم عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام بدم کو ملی جم دیکھول ید بیدا داری آنچه خوبا همه دارند تو تنها داری اریو پیغمبر کی یو صفتو او غطول صفات اللہ پا نبی علیہ السلام کی راجم کلی نو دا کمالات و مجموعہ نبی علیہ السلام دویم چه جمال پکی وی خائص پکی وی خلق آخر سر محبت کئی او دا نبی علیہ السلام خائص و حضرت حسان ابن ثابت فرمائی واحسن من کلم ترقت تو عینی و اجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء و احسن من کلم ترقت تو عینی استاغل حسین و جمیل چرتا زماستر گلی دلی ندی و اجمل من کلم تلد النساء استاغل خیستا و جمیل چرتا خدو زی گولی ندی خلقت مبرئا من كل عيب تدحري عيب نفاقي كأنك قد خلقت كما تشاء گوئے چه تال اختیار در گلشهو چه ستا خلقت اللہ سنگ پیدا کی ستا پخبل اختیار اللہ ذو الجلال پیدا کرد لواهی زلیحا لو رئین جبینه لآسرت بالقطع القلوب على الید حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ وی دیائی زلیحی اگر مرگر و زنانو چکل یوسف علیہ السلام علی دنو گتے بریکڑے کو زمان محبوبی لی دلی وی نبی علیہ السلام دا گتو پزے باندی بیزنون پریکڑے وی داد وی تاثر رسول و انت تسحر حبه حالا هذا لعمری فی الفعال بدیع لو ان حبك صادقا لا تواته ان المحب لمن يحب مدیع تاثر الہ تاثر رسول و انت تسحر حبه تدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا فرمانی کے او دیکھوا اظہار دا محبت کے چھ زمان نبی علیہ السلام سر محبت دی او دیکھوا دا پیغمبر دا سنت و خلاف کے حاضر لعمری فی الفعال بدیو دا حقیاس کی او ناشنا خبر دا لو ان حبک صادقا لا تواتہو ان المحب لمن يحب متویو کتب اخبر محبت کے صادق وی تابا دا نبی علیہ السلام دا سنتو اتباع کرے دکا ان المحب لمن يحب متویو ہر محب دا خپل محبوب تابیدار جان سارا وفادار بیدار نو دا نبی علیہ السلام سارا محبت دا دا ایمان جز دے چھ دا ایمان دا انسان بالے کامل کر دیگی چھ اگا نبی علیہ السلام سارا محبت دا جان زیادہ صحابو لاللہ ولی دا مقام ورکو زکا دا ہوئی محبت
نبی علیہ الصلات والسلام سره دا د هر د خپل ځان نم زیات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی یو دل نبی علیہ الصلات والسلام سره ناس نبی علیہ الصلات والسلام وی وی حبب الی من الدنیا ثلاث ما د دنیا کی دری شیزونه محبوب دی یو خوشبو نبی علیہ السلام او دویم نیک بیوی او دریم زما یخوال دستر گجری دا پا موسکی دی قرۃ عینی فی السلام ابو بکر صدیق وردوی ما تم دری شیزون محبوب دی یو چیر ستا مخت میں قتل ستا دا چہر انور پا دیدار بانی مجرف بی او دویم چیرا زما مال نبی علیہ الصلات والسلام باندې ټولو لگی او دریم دا چې زما نیک با زما لور د نبی علیہ الصلات والسلام په نکاح کې دې دروازه خبرو مقصد دا چې یاره ذات د نبی علیہ الصلات والسلام سره محبت په بنا باندې نو نبی علیہ السلام سره دومره محبت او د صحابه یو صحابیه جا غزوه احد کې دا خبر مشهور شو چې نبی علیہ السلام شهید شو زرانه ټول د کور نه بار ته راووتلې او ټول جړل چې را دا غلط خبر راغی چې نبی علیہ السلام شهید شو یو انصاری زنانه و چې زه په خپل زمو حالات معلومو یو سورلی باندې سوره شو روانه و یو صحابی مخله راغی ورته وی وی نبی علیہ السلام سه حالت دی ورته وی ما ته خو د نبی علیہ السلام پته نه لګیږي خو ستا د زوی لاش پلانی ځای کې پروت دی شهید شوی دی هغې اړو پروا ونه ساتله ټس یې مس نه یې هوی روان دې روانه وه یو بل صحابي وله راغی ورته وی نبی علیہ السلام سه حالت دی وی ما ته خو د هغه پته نه لګیږي افرا تفری ده خو ستا د خاون لاش پلانی دی کې پروت دی شهید شوی دی بل صحابي مخې له راغی هغه نه یې تپوس وکړ هغه ورته وی چې ما ته خو پته نشته خو ستا د رور لاش چې دی پلانی دی کې پروت دی ورته وی نبی علیہ السلام مخکې لاړ یو بل صحابي نه پوښتنه وکړه وی نبی علیہ السلام کوم ځای څه حالت دی وی پلانی ځای کې دی چه ورغی نبی علیہ الصلات والسلام ویلی دو داغه دا سادر یو طرف یونیو وی کل مصیبت بعدک سهلو ستا نرستو هر مصیبت ما تا آسان دی ستا دلیدو نرستو هر یو مصیبت ما تا آسان دی هر یو مصیبت ستا دلیدو نرستو نو دومرا دا صحابو محبتو ام حبیبہ دا د نبی علیہ السلام بی بی دا دا ابو سفیان لور دا رضی اللہ تعالی یو ځل چې ابو سفیان له ایمان نو راولې د صلح حدیبی په حق باندې مدینه منوره ترا نو ویره زبه د لور کور ته ورشم ام حبیبی کور ته ورغه او دې سره ډیره زمانہ ملاقات نو شوی چه ورغی نو دا ناستا و یو کٹ کی بستر بن چه پلاری اولید دا ورطا ادری دا دا پا جلاش و پلاری پا جلاش چه دا پلاری دی کٹ کی که ناستن و دیت دا بستر دا سی راغون لکر وردیوی تن برداش که چه زبا دی بستر که که نم وردیوی ندا زن برداش کو ویزه دی پلار نیم ویتی بی پلاری خدا دا غزات مقدس بستر دا چکم دا توحید درس ورگوون کیری او زنگ معلوم چی دا دا شرک و کفر پا گندگی سر تا داغدار او گرده دا دمر محبت چی دا پلات نم زیاد محبت زکل اللہ ولی دا مقام برکو چی رضی اللہ عنہم و رضو عن چی دوی دا اللہ نرادی اللہ دا دوی نرادی ہاں نو دا دی چې د نبی علیہ الصلات والسلام سره محبت دا به د هر چا نه زیات وي.
چې د نبی له صلوات و سلام د سنت دا راشي هغه نبی له صلوات و سلام محدثین وی حدیث پاک کې راځي چې نبی له صلوات و سلام چې لا منبر نو جوړ شوی نو د قجوري یو تلی ته به داسې تکیاواله او پاغي به ولاړ او خطبه به لستل چې کله منبر جوړ شو او نبی علیہ السلام اول ذل پا ممبر بانے کے ناس نو دے قجوری تنی جڑا شورو پڑا او دا سی جلل لگا سنگا معشوم سنگا جاری مور بتے دا نبی خلق طول صحابو دا جڑا ہو رہے دا نبی علیہ السلام را کشو دا دے او لا سے پیدا سی واچو دا سی ٹپولا سنگا چی معشوم سڑے قلاری دا دے ہو تپیه تپوله چه داغی غجرا پا قلار شوا رستو بیا نبی علیه صلات و السلام اغا ممبر ما نگین اصلا خود بیشورو محدثین وی کاش چه زمون محبت نبی علیه صلات و السلام سرا دا دی قجوری دا تنی پا مقدار بانده وی اون با دا من دا پار دا نجات ذریعه وی دا دی قجوری دا تنی پا مقدار چه دمرا محبت زمن نبی علیہ الصلات والسلام سره نو دا دې چې نبی علیہ السلام محبت دا د ایمان جز دی زدا وخت د ادمه تقاضا فبنا دې باندې ما اند جمعه کې بیا څه بیان دي سوالات حجی بجلی کی چوری کرنا اور میٹر اتار کر اس میں کوئی کام کرنا تو خرچہ کم ہو اور بل کم آ جائے اس کے بارے میں نداری چدا کو گلا دا او دا دا طول خلق و نقلا دا صرف دا یو کس نا ندا دا دا طول نو میٹر کے کار کول یا میٹر بندول وغیرہ دا بالکل ناجائز دی دا پغلا کے رد حاجی کاروبار ای بی ایل کا جو پاکستان کا رجسٹر ادارہ ہے اس میں کام کرنا کیسا ہے اس میں ایک کمپنی میں حاجی کمیشن دیتا ہے اور صاحب رسوئی اللہ یہ کاروبار دے چاہیے تھا ای بی ایل ہوئی اب پاکستان کے رجسٹر ادارہ دا دے کی کار کول سنگا دی پا دے کی دا کمپنی کمیشن ور کئی او ور سرا ممبر شپ ور کئی او بونس ہم ور کئی دا دے وضاحت کئی بے پا کی بل لکلی چی ویب سائٹ فیس بک او یوٹیوب دے نا پیسی لیگل او را لیگل او دا غی گٹ حلال دا کارا بنا جر دا ٹول سیئی نے دی جاتے ادے بدے تو ممبر شپ جوڑ شی بیا با کسان پیدا کے پاگی با ندا سیدا سیئی نہیں دی جاتے ٹول بار بالکل حاجی میرا شوہر اسد یوسف کی سرکاری نوکری کے لیے خصوصی دعا کرے اللہ جی سرکاری نوکری والے اور کی جاتی آپ حضرات کے ہاں حلقہ ذکر کے اہتمام نہ ہونے کی بارے میں رہنمائی فرمائی انشاءاللہ وقت راشی شروع ہو کے انشاءاللہ مجلس ذکر ہماری ایک رشتہ دار کو چند روز پہلے پانچ کالج اٹیک ہوا ہے اللہ جی شفا کا ملا آج الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین صلاۃ والسلام علی سید المرسلین محمد والہ واصحابہ اجمعین اللہم انا نسألک العفو والعافية والمعافاة الدائمة فی الدین والدنیا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار
اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا يا الله، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ايمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا بسنه نبيك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. الذين تطول گناہنا معاف کی تفسیرات معاف کی دن گناہنا بانے دعاف قلم راکا گی. اللہ من طول تعاف و در گزرو گی. اللہ دا حاضر جمع طول و بخی. ہر کال منگ دا پارا حج و دا عمرو غیبی اسباب برابر کی تمسبب الاسبابی دا طول زندگی کی برکات کی ایک دی. مال اولاد کی برکتون واچے، کاروبارون کی برکتون واچے، طول دا حیو دے عزت درا زندگی ورگی، دا طول سائخ پلو بچو بانے قائم و دائم ساتھی، طول دا دخپلو بچو خوشحالے و خود لے کی. اللہ من کی اخلاص و للہیت پیدا کی، دریو دکلاوی نم مامون و محبوس کی، زمان دا طول دا حافظ و ناصر، اللہ من طول پل حفاظت کے والی، زمان دا طول دا حامی و ناصر و مددگار شی، دا دنیا و خیرت کامیاب خوشحالے من طول لرا کی، دا طول پہ اخلاص و عزت کی مزید اضافہ ہو کی. اللہ من طول نہ خدای پاک راضی شی، زمان دا کہ اللہ دا سنت و اعتبار آوالی، دا نبی علیہ السلام اللہ محبت زنگ پذرنو کی خدای پاک آواز ہو لے کی. سمر بیماران دی زمان دے جمع کی محل کی، اللہ طول لشفا کاملہ عاجلہ صحت دائمہ مستمرہ ہمیشہ دا نیک عمل لپارا ورگی، طولو باندے رحم و کرمو کی، نیک عمل لپارا صحت آفیت ورگی، طولو نا اللہ راضی شی، طولو سختی خدای پاک معاف کی. اللہ من طولو نا خدای پاک راضی شی، زمان دا وینوری دل دخپل رضا لخاطری او گردو لگی، تر اخر سلگے پوری من دا دین خدمت کی او ساتے، چھ مر راش او دن پخلے دا الفادی چھ قال اللہ و قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم اہدنا اسماعیل حینیا چھ واحد مجاہدو اور کفارو تولانو آشید کرے چھوے دے و دے دے رول تبا کی چھ چاہ چاہ دے دے شہادت کی ملوت دے. آمین. زچا شہید کرے دی خدای پاک دی غٹول تباہ و برباد کی. لوی مجاہدو او دا فلسطین سرے دیر زیاد امداد کو دا غوی دپارے طول امند تڑی دا غوی دپارا والے دے کفارو شہید کو اللہ دے غد شہادت پا مراتب و بانفائدو گردو لگی. اللہ دے لوی مقام اغل شہادت لوی مقام اللہ اغل ورگی. او سو کسان دا دپا شہادت کی شریکو اللہ دے سپیستین مٹھو کی، او اللہ دے نست و نابود کی دا خلق رہ پاک. وفوید امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد برحمتک یا ارحم الراحمین. رحم بخصونتو کے